باب ما جاء في وضع اليدين قبل الركبتين في السجود والسجدله تشي سينغه بده خبر پات دي دل تولت يو شان رواني دي پتہ لگي را کمي خبر پات دي دل تو سرا رواني نو امام مالک سے وئی ویلاول بلا سن ایک دی بیا و رکبتین ایک دی اگر چاچی گنڈے ہوگی لاول بلا سن ایک دی لاسن نہ کفین مراد دی نو بیا و رکبتین ایک دی او چکل پاسی کنا نو لاول با رکبتین اچتے بیا بلا سن اچتے لگا مڑا چی دی چا گنڈے ہوگی گی مالک صاحب سوئی اول بلا سن کی دی بیا و رکبتین کی دی او چه پاسه اول بر رکبتین پورته کی بیا لاسونا او ای مسلا سوی چه نا چه که نه لاول بر رکبتین که دی بیا بلاسونا که دی او چه کل پاسه لاول بلاسونا پورته کی نو پا دی کندو بے که دی نو زور باور که نو بیا با پورته شه پی خوشوه بکن او که معذوری ای که اس اختلاف نشتا معذور چه سنگ پاسی گی نو اغس دی پاسی او چه سنگ کی نه اغس دی که نه دا محمم دا اختلاف اغا وقت کے دے یہ کم غیر معذوری ام دا اختلاف پا اولا او پا غیر اولا کے دے پا جواد او پا عدم جواز کے ندے اسرا شمولانا سے باب ما جا فی وضع الیدین کی خودل دا لسنو قبل الرکبتین فی السجود لیکن دا مولانا سے دا کاتب غلطی دخا دا وضع الرکبتین قبل الیدین دے پوئی گئے پا خبرہ وضع الرکبتین شابسه قبل الیدین دی دا مخکې کاتب نه غلطی دا سلمہ ابن شبیب نیساپوری نزیل و مکہ تا او دا متعلق لیکی الحافظ عبداللہ ابن منیر عبدو ابو عبد الرحمن کنید مروزیون مروزیون ثقت عابد حافظ وی او احمد ابن ابراہیم الدورقی نکرم وطا وی ثقت حافظ ده متعلق لیکی او حسن ابن علی حلوانی تیر دیسی قراوی دی وغیر واحد دی قالو طول وی یحدثنا یزید ابن حارون ثقت متقن عابد او شریک تیر شوی دی ما ویدو که دا کثیر الغلط دی عاصم ابن کلیب تیر شوی دی در جارو دا مسلم ندی انا بیه چه کلیب دی مشہور تابعی دی سقه دی انوائل ابن حجرن قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سجد يضع ركبتيه قبل يديه يدين ان مراد غير طول لا سنه دي كفين مراد دي ده بمخك كي خودل واذا نهض جه پاس يدبا نرفع يديه جه كفين دي قبل ركبتيه وركبتين ان مخك وزاد الحسن بن علي في حديثه شو استاذان خد امام ترمذي دير دي حسن سوي قال يزيد بن هارون ولم يروي شريك دا عاصمنا الا هذا الحديث شريك بمتفرد دي يلا كبي گئے پہ دقا حدیث تے او شريك قصير ما تبیر او خیر حدیث حجت شدا ائمہ ثلاثه دیکھ مالک او قولم دوی سرشتا دا مالک او قولم دے او مذہب گوری اگا دی کہ ما دا تمخ کی ہوئے نو حدیث نہ دقا مسئلہ معلوم اشوا چکل کہ نے رکبتین ممخ کے کیرے او چکل پاسے نو رکبتین بمخ کے لاسون بمخ کے روجت کے پر رکبتین بے کے دے یو خبر ذہن کے واچوا او چی دلون بے قیدے نا پاسے سے جلبا کے نو لاسون بپزمکہ نے لگے وری معذور ما مستثنا کرے دے بعض خلق کی دلون بے قیدے نا پاسی نو لاسون بپزمکہ او لگے نو پاسی نا لاس پا دی پر رکبتین پروتی نو زور باور کے لاس پا دی پر رکبتین نو پروتی لنبی قیدی نا چی دریم رکات تا پاسی نظور بور کنو نیخ با پاسی زمخ کلال شواب دلتا سوی ورگا قال هذا حدیث حسن غریب وجد غرابت دا شریک دی لا نعرف انا واخو غیر سوا شریکنا شریک ابن عبداللہ نخعی والعمل علیه اند اکثر علم یرون ان یزعر رجل رکبتیه قبل یدیه دمو یدینو نکفین دی ویدا نحضر فعا یدیه قبل رکبتیه ورواه حمام ان عاصم دیکھے حمام راغے
دیکھ حمام راغی دا عاصم دا شریک پزے دا مطابق نہ دیکھا زکا آغا مرسل دے غی کہ وائل ابن حجر نشتا ٹھیک در شریک پزے حمام سے قر آغی آغا مرسل دے وائل ابن حجر پکے نشتا خلاص اچو خبرہ خودے کہ منصر نور روایت دیر زیاد موجود دی وزور پسے شاہ اغد مالک مستدل دے قتیبہ ابن سعید بغلانی قال حدثنا تیر شوی دے عبداللہ ابن نافع صائغ و توی مدنی دے او سقہ راوی دے محمد ابن عبداللہ ابن حسن دام سقہ دکھا او حافظ دکری پہ تقریب کے حافظ ویلقظ بالنفس الزکیہ یلقب بالنفس الزکیہ خلق بوتا نفس زکیہ بے عن ابي الزناد عبد الرحمن بن هرمز تير دي اعرج عبد الله بن زكوان وارج عبد الرحمن بن هرمز عن ابي هريره رضي الله عنه وعنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يعمد احدكم هذا حمزه الاستفهام مقدر هذا اي يعمد قصد يا استاذ فيبركو بركه يبركو نصرين سرودي فمنزك بروك كي برك الجمل ده اوخ پشانتي ده اوخ پشانتي مكاوي اس بس کہو اخ سے چل گئی ہے لکا دو پشان میں کہوے ہاں لکا ہے اخ خلاول خی طرف خیخ پیگ دی روس تو دا غیگ دی مخ کیخ پیگ دی نو دا خوصی دی ولی وی اخ پشان میں سملا زان پوئے کے زان پوئے کے ما و تکتلی اوخ چه کلم سملاستلی دی دی مسئلی دی پارا ہوتا ما یو ظلنا سو ظلم ایک سڑی دوان دی سملو لکی نوالی دی میجی دا مسئلہ معلوم اکم زمونگ رکبتین پا کنڈو کی دی زمونگ رکبتین پا کنڈو کی دی پا رستانوخ پو کی دی تیر وطم زمونگ رکبتین پا رستانوخ پو کی دی او دا اوخ رکبتین پا مخکنو کی دی پا یدینو کی دی نپیشے پا خبران زمونگ رکبتین کم دے دی پر وستانو خپو کی دی او دا اوخ رکبتین پا مخکانو کی دی گورا اوخ چی سمجھے سے چلو کی اوخ لاول دا دو لگئی دا سی سمجھے خاما و تکتلی دی دیکھ دیکھ رکبتین دی پا یدینو کی لاول اغاو لگئی اچھے اغاو لگئی نو بیا روس تو شاو لگئی آئی آئی پوئی نشوے لاول لا سنو کی رکبتین دی اغاو لگئی بیا سو لگئی شاہ نو بیا دا خپل لاسونه خوار کی نو اوخ رکبتین مخ کے لگئی یدین رستو لگئی نو دا اوخ پشان مسملا نو دا مالک دلیل شو کیا دلیل شو لکا دا مالک دا اوخ رکبتین پا کم زی کی دی پا مخکانو کی دی او دا اس رکبتین پا مخکانو کی دی گوری ولی دا حجرت پا مقا چکل سراقی ابن مالک راغی اگر کتاس بخاری کی ویری دی بخاری کیسا وی وی ساخت یدا فرسی ساخت یدا فرسی حتی بلغتا رکبتے ہیں ساخت پز مکہ کے ننواتل یدا فرسی مخ کے لسونا دا فرس زما حتی بلغتا رکبتے ہیں رکبتے نو تاو رسی دل پاوچ از مکہ کے ننواتل نو رکبتین دا اوخ پچا کی دی پا یدینو کے نو رکبتین مخ کی گدی نو بیا شا تکینی نو بیا لسون خوارکی نو دا سے مکاوا دا دا غد دلیل شو ایا عمدو احدکم آیا قص کئی حمدر استفان مقدر دا پا یبرکو سملی پا منزکی پشان بر کل جمل برک بنوی بر کل جمل پشان دملاستی دا اوخا اوخ رکبتین مخ کی لگی پا لسونو کی دی تو بلی رکبتین مخ کی لگی لیکن دا منسوخ دے سانسانت دی مضبوط دے خدا منسوخ دے خواہ او منسوخ پچا دے دان سر اونوٹ کا دا سعد ابن ابی وقاص روایت دے پس صحیح دے ابن خزیمہ کے
یاد کیا دا یو حدیث کو یاد کیا کنا سعد ابن ابی وقاص روایت تے صحیح ابن خزیمہ کے الفاظ یہ سری کنا نزع الیدین قبل الرکبتین سمے ہوئے کنا نزع الیدین قبل الرکبتین فامرنا ان نزع الرکبتین قبل الیدین ملیو یاد کیا کہنا یا کنا نزع الیدین قبل الرکبتین لقد دادے کنا نزع الیدین قبل الرکبتین فامرنا نو صحابی کے لفظ امرنا وہ نو امر رسول اللہ مبارک فامرنا ان نزع الرکبتین قبل الیدین نو دا نسخ صریح شو دا منسوخ شو قال ابو اسحاق حدیث ابو حدیث غریب الخصائی دے لا نعرف من حدیث ابو الزناد الا من هذا الوجه ام ذا ابو الزناد بمتفرد دے و ذا بل سند دے کمزور و قدر هذا الحديث عبد الله ابن سعيد المقبري عن ابيه سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم وعبد الله ابن سعيد المقبري ضعفه يحيى بن سعيد القطان وغيره ما بل سند کمزور دے او دا مضبوط دے باو ما جاء في السجود على الجبهة والأنف وجبها وپوزا باندي سجدة قبل سا حكم لري وجبها وپوزا اس مولانا سان پہ کا جبها تندی توجه او ان پوزے توجه حدیث وائی نو کلام نتکم ہاں وبه قال حدثنا ابو دار قال حدثنا ابو علي قال حدثنا قليم بن سليمان قال حدثني عباس بن سهل عن ابي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا سجد كان انفه وجبهته الارض ونهى يديه عن جنبيه والحق فيه غزو منكبيه قال وفي الباري عن ابن عباس وعلي بن حج وابي سعيد رضي الله عنهم قال ابو عيسى حديث ابي حميد حديث حسن صحيح ولعمر علينا اهل العلم ان يسجد الرجل على جبهته وانفه فان سجد على جبهته دون انفه فقام قوم من اهل العلم يسلم وقال منهم لا يسلم حتى يسجد على الجبهه والانفه مولانا سے پدی دا ٹول علماء اتفاق دے کہ کم سڑی معذور ہی کنا او اگر تندے او پوز ام نہ لگے نو پروا نشتا بلکہ اگر کپ اشارہ منظور کے نو جائز دے معذور دے یا یو سڑی تندے یا خوگ دے نو کدے یواز پا پوز باندے سجدہ او کے نم سید او کپوز خوگ دا او یواز پا تندی باندے سجدہ او کے نو ام سید معذور لکھو اس اختلاف نشتا وہ کروخ سڑے دے معذور نہ دے مگر کہ بے اختلاف دے اگر سنگ دے احمد ابن حنبل سوئی اگر وہ کہ سجود او پدی میں اتفاق دے جی پر دوالو سجدہ مستون دا دیکھیں میں اختلاف نہیں جی سجدہ پر دوالو مستون دا لیکن اس براشی کچرت اختصار پا حد حیمہ وکنو بیا غیر معذور یادوں نو کہ اختصار پا جب ہے وکا بے دا پو دینا یا پپوزے کو بغیر دا جب ہے نا نو احمد ابن حنبل وی منزی صحیح نشو او دوار لگا ول پرز دی وی یاد برشی کہ اختصار پچاو کا پا جبہا وکا دون انف یا اختصار پا انف وکا دون الجبہا تے بغیر دا جب ہے نا نو احمد ابن حنبل سوی وی منز سر نسی نشو امام مالک او امام شافعی او زمون صاحبین سوئی دن پہ کا امام مالک او شافعی او صاحبین سوئی وی اقتصار پا جبہا یہ صرف جبہا او کی گورے بیاوی اپنی عذر نہیں اقتصار پا جبہا او چے پوزا او نہ لگئی او صرف اقتصار پا جبہا او کی نو دا مکروح تحریم دے دا مکروح دے او کہ یواز پوزا باندے او کی یواز پوزا او تندے او نہ لگئی نو منزے سائی نشو بالکل سنگا بشی بیاو اورا معذور لخو سے اشکال نشتا خو میں خبر اخلاص سکلا غیر معذور کہ اقتصار پا احد حمائے او کہ بغیر دبلنا نو دا احمد ابن حنبل پنیز منز سائی نشو او دا مالک او دا شافعی او دا صاحبین او پنیز باندے کہ اقتصار او کچا باندے فجبہا بغیر دا پوزینا نمونز سید خو کراہیت راغے تحریم کراہیت او کہ اقتصار پا پوزا او کا بغیر دا جبہینا نمونز بالکل سینا شو او امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سوئے
وی اقتصار په عهدهما بغیر د بل نه مکروه دی تحریمی. اقتصار په هر یو چې بغیر د بل نه مکروه تحریمی دی. لیکن دور مختار وی وی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ صاحبین قول ته رجوع کړی. نو بد جماهیر و قول سے بعد احمد نہ سچو سو کیا بسے کہ پتندی اختصار و کپو زون لگے مکرو حکار دے کو تحریمی او کپو دے دیو لگو لو عذر نہیں تو تندے دیو لگو سجدہ ری سی نہ چھوزا کہ سجدہ اثر وضع الجبہ تے علی الارض توی خلاص اچو خبرہ او دل تسوی راویانو گورا بندار تیر شوی دے محمد ابن بشار ابو عامر عقدیم تیر دے فلیح ابن سلیمان مخی تیرو ما تاو دوی چی دا ضعیف راوی دے. قال حدثني عباس بن سهل الماوسي قال عن ابي حميد الساعدي النبي عليه السلام كان اذا سجد امكن انفه وجبهته كي به خود رپوز مبارک او جبهه مبارک دواړه پزمکا. بخير فدي خود ټول علماء اتفاق دي چې دواړه مشروع دي. ونح على ربك الله سن جنبنا او كي به خد الكفين حذ ومن كي به برابر دي کې شافي سي وي ولا سن به وګو سره یک دي شاپی صاحب وی او ای مسلاسه زوی بغیر د شاپی صاحب نه چې غوګونه د اسونه به د غوګونو سره یک دی دا بالکل دستر کو خوا کې بیگ دی. لیکن دا حدیث تاغه حجت نه دی ښا ولی حجت نه لري ځکه دی کې حاز و راغلی دی عند من کې به نه دی راغلی عند من کې به نه راغلی سره راغلی دی. نو چې لاسونه د غوګونو سره خوا کې کې دی نو ګوته مخامخ شو کنه او بل حدیث ضعیف هم دی ځکه ما ته تو چې فلیح دی پکې هغه ضعیف دی. وفي الباب عن ابن عباس بخاري مسلم کې دی د وائل ابن حجر مسند احمد کې دی د ابو سعید بخاري مسلم کې قال ابو عیسی حدیث ابو حمید دی وتحسن صحیح وي خو فلیح دی پکې ها دی په خپل د فلیح روایت بل دی ضعیف وي. والعمل عليه عند اهل العلم ان يسجد رجل على جبهته وانفه وإن سجد على جبهته دون أنفه يواد بجبهة. فقال قوم من أهل العلم يجزئه هم كراهية راغي. وقال غيره لا يجزئه حتى يسجد على الجبهة والأنف. طب لما مر بصير كوتي عند ذي وشابا أبو جاء عيني إلى أمر وجهه إلى سجد وبه قال حدثنا مدي وقال حدثنا حفص بن عياش عن الحجاج عن أبي سلمة قال قلت للبراء بن عازب رضي الله عنهما عنهم أين كان النبي صلى الله عليه وسلم يضع وجهه إذا سجد فقال بين كفيه وبالباب عن وائل بن حجر وأبي حبيب دا زمان مستدل خدا هم ضعیف تے. قطعبہ قال حدثنا حبس بن غیاس ثقت او حجاج ابن ارتاد پکرار حجاج ابن ارتاد کوفی دا ضعیف تے. ابو اسحاق زبیعی عمرو ابن عبداللہ سبیعی ثقت ماوی برے ابن عازب تا این کان نبی سم یزع وجهو اذا فقال بین کفیه زمان ضعیف تے. ہاں فدی باب کے دوائل ابن حجر بلدی پا مسلم کی اغا مضبوط تے دوائل ابن حجر او دا ابو حمید و بخاری کے دیں او مخکم تیر شو حدیث برا حدیث حسن غریب بلکہ ضعیف تھے دیکھ حسن وی ذوق پہ اعتبار بوئی یا دا کسر دا طرق دا وجنا وہو اللذی اختارہ بعض علی یکونا یداہو قریبا یدینو نمرات کفین دی بس بکو مولانا سے بو دعاو کے موری سے سبی ماران دیگی تا دعاو کے چلا رو